Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umid tol bajik ta ke wa khabam khadir ki dunyi vila rasta spain mat ke hazir yam naraza chenan vila shuru. Us sar time ne nashta milana rakhe ko lo me nashta ko me bagab shak ta. Bhai sahar sho da time sho bas mobile ke liye game aw bhai sahar sho aw us takriban pa kam yo bajda. Mobile ke liye game Facebook mistad hai ko YouTube mistad hai ko TikTok mistad hai ko اوس ویڈیو تھا رہا لمن اوس مانزر ٹیم نے منز بکو اور مانزر پس پر امیزم چوٹی شیم بیا بن اور گپ شپ لگو دوسرا غیر سکول نا او مونگ رہا روان جو بازار تھا امیزا چھر تو زون اس بازار تھا روان جو تا خو چک پلاس کنے والے خیر شا سودا رہا کون سودا کنو دار سلا غستے نا بین پاسی نا رہا دمار گوی او دست خبر رہا گنا جنن مونگ یو چیلنج کو نو چیلنج د پاره سه سامان ضرورت دی د پاره اوسره لونګ بازار ده خوول نور کارونه دي هغه بهم کوو او بس هغه به راولو نو موږ یو چیلنج کوو او دا ویډیو چې په سر ټایم کې تاسو ګوره نه چیلنج کې دي تاسو کتلې مې تاسو نه پټوم څه لکه موږ راولو با بوتلې هر قسم سپرایټ ډیو کوکا کولا دا ټولې برالو نو رمیزا چیلنج به څنګه بس کومو غټو غره ټول ویډیو سمای ټول بس تای غو ګوډه بایلو نہ لڑی زما دی الے کا بھائی رمیز دا ٹول لپا روا غستے خبر نیو جی سلا بس روا غستے بس پکر لا دم نے تم نے چکر اتے تھا بھائی لگا خر رمیز اس سے روا لما سپرائٹ او کوکا کولا ڈیو او لیچ والا پینٹا پینٹا رمیز بھی ڈیویا نا یوشی دی مر گرو ڈیویا نا سرم یوشی نا نے بازار نہ واپس رمیز دا سبق تے منا لاڑ سبق لو زمزم لا کورتا روٹا بردو فرام نو راز ہے اور رمیز بس راغے دا سبق نہ واپس او رمیزا ہاؤ آر یو آئی ایم فائن رمیزا تو بہنوں والے ہاں دازے کیا جائے دا ټول سامان دی بھائی او اوس پنګ چیلنج کو نو رمیز بھائی بیلی اكو دا ما غټو نو ټول بزا ما کو ا رمیز دے دسه وی خبرې نه نه ما پیپسی نه یاري ما دی ام پی اس پی اما به ویډیو کې لري وایو رمیز وی پیسکی دے دا نو دا ټول سامان مونږ راوړای دی اوس پنګ چیلنج کو سره بیلې ته انتظار دی او با دومره غرار دی را سره وایي نن موسم چې دی بیخی تیز مور دی او وریز مکمل نشته او ډیر زیاده ګرمي ده د شیشه مور هغه سي د ځان له دن پنک لګو او بل حال ورته لاله کېدل نه نه ما زیګر ټایم دی او تیار راغی د کلی نه تیار ته نن ډیر لیټ رانه لې زیار بیمار هم نو ډیر ګډ وډ هم نو بل اړه ما کته سپیټال ته نه سپیټال ته ور کوشو ما ته اتا چې به کمنټ سي کاس وي ته جوړ دروغ نه شوي نو بس هغه بیمار را ده بیا لګېدل او چینل بس چلو شو چینل بس ان شاء الله سبب اپلای کوم ها ها صحیح ده نور خای کنا برابر ام نو امان دي چکر مکر له وکړ لزو چکر له زوم چې خالی بورز بیا وته سبب دې شر کو طالب اپلای کو بیا ان شاء الله وزو ته په پروګرام لوکي الګدا خبر صحیح وای وای کنا سبب زو ان شاء الله ټیک ته ان شاء الله ها صحیح چاته مونږ سره هو ته چاته کرکټ کو پرونه ویډیو ما ایله وس اپلوډ کړه اسره پر ختم ته چیلنج کوم کړل ډېر خولي ویډیو را وای ګوره کوچا نه کتلې کو په دې باندې دې ورکو کنه زر روپۍ نام ا بس ها دلې کو په دې باندې ورکو زر روپۍ نام زر روپۍ نام نماسې نه نه دې نه مخې دې زمانه زمانه نمبرې زمای
اس میں کرکٹ بس کو زرا لم سٹوڈیو تا سٹوڈیو درا لم دو سپور زنگ وی لگ لن اپلوڈ شز چ کل کرکٹ لا بر ختم ما زگر ٹائم کے نو ما ولگ پ اپلوڈنگ من سٹارٹ کو دو سپور نے نشو ہے پتہ لگے نن دو بدرے مور زم کل جون کالم نرا گلی زم گو ولگ سمے نہ ریز ٹول اورز وی لاگو کما اچو کرن بدرے منٹ وی لاگ شن بدرے منٹ وی لاگ ہوئی نا نو بیور سر زیو سبل سمے سکو ما مطلب دا چ ڈیر ز ٹاپ چیلنج ایو ڈیلی ولگ کو روزانہ وتل وکا وتل نہ کے ولگ مزہ نہ کی نو بھائی ڈیلی ولاگ گران کار دے خدا چیلنج میں ایکسپٹ کر ان شاء اللہ جو پورا پورا کوشش کم نہ کمے پورے زمانے کی کنا زب ڈیلی ولاگ کو دا چیلنج ہے زمانہ پارا او بل دا خبر چ ویڈیو میں روانہ کڑے دا تقریبا بس اسانہ شے 86% شے دا چیلنج ویڈیو دا زما در مس ڈرنک ٹیسٹنگ چیلنج دے مطلب کولڈ ڈرنکس ٹیسٹ چیلنج دے نو ویڈیو پوس اپلوڈ شی دا دا ولاگ چ دا سو گورن دا اپلوڈ شی یورز بن شے لا شی نو ویڈیو گورا او چانی کے تلی او بس کمنٹس پر کھول کھول یو کہ مون تا دو اچ نیکسٹ چیلنج ہوں پس مانیو کو صحیح دا خبر زون گے ویلاگ نندر جت شارٹ ہو دے جے پورو می دے دو ولاگ بس او شے کچھ او شے ویڈیو لائک کیو چینل سبسکرائب کر رزان خیال ساتھ ہے مل اجازت رکھے اللہ فامان